ژوند ډک د خمار ساتم، ژوند ډک د خمار ساتم، پټ په زړه کې یار ساتم. لوی واړه مې پیژني، لوی واړه مې پیژني، ستا د کلي لار ساتم. ټول ښکلي راځي ورته زړه پېښور ښار ساتم. څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم. رابشي نیازک زما، رابشي نیازک زما، غر چینه چینار ساتم. ملګرو ستاسو رور منیر بونیری او زل بیا ستاسو مخامخ دی په شارجه کې پورنیش روډ باندې ناست یو. په دغې پارک کې یو ملګری په لاس راغلی دی د ټانګ ضلعې، ډېر ښکلی شاعر دی، ډېر په زړه پورې شعر لیکي او ډېره مننه یې هم کوو چې په دې پردي ښار کې یو وخت راکړی دی موږ له، په دې مصروفه ښار کې موږ له وخت راکړی دی او زموږ سره ناست دی. ستاسو دپاره تې شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته یې در رسوو. یو ځل بیا ډېره زیاته مننه کوو، راځو دغې ملګري له چې شعرونه تې واورو او تاسو ته یې ډالۍ کړو. حضرت بیټاني صاحب له راځو چې څه وایي. اول خو زه تاسې د پاک د علم ادبي ټولنې پاڼې ډېره مشکور یم چې په دې پردي ښار په دې نیولي وطن شي چې موږ ته خپل قیمتي وخت راکړو او پروګرام کې یو په غزل وایي د غزل نه مخکې څو شعره دي چې راځمه کلی کور راپسې جاړي، چې راځمه کلی کور راپسې جاړي، چغو چغو باندې مور راپسې جاړي، چې راځمه کلی کور راپسې جاړي، چغو چغو باندې مور راپسې جاړي. زه له خپلو ماشومانو پټ راوځم، زه له خپلو ماشومانو پټ راوځم، دروازې کې ناسته خور راپسې جاړي. د محفل یاران مې هم خفه خفه وي، د محفل یاران مې هم خفه خفه وي، لیوني په شان مې ورور راپسې جاړي. ارمانونه مې زخمي پرېښول حضرته، ارمانونه مې زخمي پرېښول حضرته، ارمانونه مې کړي شور راپسې جاړي. یو غزل دی چې کله څه او کله څه راباندې وکړي، کله څه او کله څه راباندې، کله څه او کله څه راباندې وکړي، دغه ټول ظلم خپل زړه راباندې وکړي. تر هغې د یاد سره غاړه غټی یم، تر هغې د یاد سره غاړه غټی یم، چرګ اذان د لمر خاطر راباندې ډېر له مینې او له ویاړه زار ور وکړم، ډېر له مینې او له ویاړه زار ور وکړم، چې څوک غږ د پښتانه راباندې وکړي. له مخلوقه پټ خالق ته خو ښکاره یم، له مخلوقه پټ خالق ته خو ښکاره یم، نوم مړ مې خپل کړي نوم هغه راباندې وکړي. دا شعر بیا ووایه. له مخلوقه پټ خالق ته خو ښکاره یم، مړ مې خپل کړي نوم هغه راباندې وکړي. چې د یو بل وینې داسې سکو حضرته، چې د یو بل وینې داسې چې د یو بل وینې داسې سکو حضرته، خدای دې کاڼو باران نه راباندې وکړي. ملګرو حضرت بیټاني صاحب هم واورېد او اوري، ډېر ښکلي شعرونه لیکي، ډېر ښکلي او واره واره لفظونه راټولای. د هغه نه نور هم شعرونه اورو، خو په دغې وخت کې راته د محمد یار بونیري او څو شعرونه رایاد شو چې هره ورځ درځمه یاره ته خو چېرته نه راځې، هره ورځ درځمه یاره ته خو چېرته نه راځې، شم چې تورې خاورې بیا په قبر به مې څه راځې، او زه به په بڼو درته کوڅې ټولې جارو کړمه، زه به په بڼو درته کوڅې ټولې جارو کړمه، ورځ به د اختر وي چې بونیر ته کله ته راځې، مزه ای د یاره د یار کلي ته خوشحاله زړه، مزه ای د یاره د یار کلي ته خوشحاله زړه، هېڅ دې نه جوړېږي بس خوشحاله به خفه راځې. نو په دغې شعرونو باندې بیا راځو حضرت بیټاني صاحب له چې نور شعرونو ته هم واورو تاسو ته یې ډالۍ کړو. د غزل نه مخکې دوه شعره دي. یخه هوا نری باران وای هسې سوچ مې کاو، یخه هوا نری باران هسې سوچ مې کاو، غاړه غټۍ زه او جانان هسې سوچ مې کاو، نه به مې زړه صبر کاو، نه به ولاړ د خطو، نه به مې زړه صبر کاو، نه به ولاړ د خطو، جانان که ستوری د اسمان وای هسې سوچ مې کاو. لکه چې څرنګې یار زه حضرت د زړه ګڼم،
لکه چې څرنګه یار زه حضرت زړه ګڼم داسې که زه په جانان ګران وایم هسې سوچ مې کوو دا غزل دا چې بل د خپل ښایست هغه مشال ساتي که نه ساتي بل د خپل ښایست هغه مشال ساتي که نه ساتي هغه شان د زنې په سر خال ساتي که نه ساتي ډېر ښه دی هغه د جهان حسن اوس هم په ادا کې دی هغه د جهان حسن اوس هم په ادا کې دی هغه پښتنه چې په سر شال ساتي که نه ساتي ډېر ښه دی او ویې به چې حجرې د پښتنو د مېلمنو ډکې ویې به چې حجرې د پښتنو د مېلمنو ډکې ویې به چې حجرې د پښتنو د مېلمنو ډکې هغه شان اوس د مېلمه خیال ساتي که نه ساتي ډېر ښه دی و به چې غمجن د بل په غم لکه د ځان په غم و به چې غمزن د بل په غم لکه د ځان په غم هغه مینه هغه رواجونه کلیوال ساتي که نه ساتي ډېر ښه دی را دې ووایه و به چې غمجن د بل په غم لکه د ځان په غم هغه مینه هغه رواجونه کلیوال ساتي که نه ساتي ما چې پرې ګل کړې وه نامه د بیټني حضرت ما چې پرې ګل کړې وه بانه د ما چې به ګل کړې وه نامه د بیټني حضرت ما ورکړی ما د لاس رومال ساتي که نه ساتي ډېر ښه دی ډېر ښه دی ډېر زبردست یو غزل که دې راته بل وي نو ډېر خوند به وکړي غزل له مخکې یو دوه شعره دي چې تا زوی له هر څه جناب راوړي دي دا زوی له هر څه جناب راوړي دي ما لور له د ژوند اسباب راوړي دي دا زوی له ټوپک د لوبو واخیستو دا زوی له ټوپک د لوبو واخیستو ما لور له قلم کتاب راوړي غزل دی چې ستا چې اقرار د محبت په سپینې خولې نه راځي ستا چې اقرار د محبت په سپینې خولې نه راځي زما په مخ به ولې اوښکو قافلې نه راځي ستا چې اقرار د محبت په سپینې خولې نه راځي زما په مخ به ولې اوښکو قافلې نه راځي دا زمونږ کلي ته قلم کتاب څوک نه راوړي خو دا زمونږ کلي ته قلم کتاب څوک نه راوړي خو دا زمونږ کلي ته خو نور څوک بې وسلې نه راځي دا چا بچی ده لمر خولو کې دا چا بچی ده لمر شغلونه په خولو کې ډوب دی دا چا بچی دی لمر شغلونه په خولو کې ډوب دی دا چا بچی ده چې په یو کترې خولې نه راځي دا چا بچی دی لمر شغلونه په خولو کې ډوب دی دا چا بچی دی لمر شغلونه په خولو کې ډوب دی دا چا بچی دی چې په یو کترې خولې نه راځي هی ورانولو ته مې ټوله نړۍ وشوه سره هی ورانولو ته مې ټوله نړۍ وشوه سره خو جوړولو ته حضرته څوک نږدې نه راځي وسلام ډېر زبردست ملګرو حضرت بیټنی صاحب هم واورېد او ډېر په زړه پورې غزلې راته وویې ډېره ښکلې شاعري راته وکړه ډېره زیاته مننه یو ځل بیا کوو چې موږ له په دې دومره مصروفه وخت کې ټایم راکړو زموږ سره کېناستو دغه شعرونه د ستاسو دپاره ریکارډ کړه ملګري را سره هم ناست دي اویس را سره ناست دی اویس خان چې ډېر ښه اواز لري د ساز او د رباب سره ډېر ښکلی اواز دی ډېرې ښې ښې غزلې راوړي او موږ ته یې اورئ جمشید رور را سره هم د ټانګ ضلع ناست دی چې ډېره مننه یې کوم چې موږ له یې وخت راکړو زموږ سره کېناستو باچا بونیري را سره ناست دی د کیمرې په شا باندې دغه ویډیو د هغه په زیار باندې لګیا ده کېږي د هغه هم ډېر زیاته مننه یې کوو چې زموږ سره وګرځي او دغه ادبي ملګري را پیدا کړي او ستاسو دپاره ترې پروګرامونه ریکارډ کړو اجازت په درنه اخلم په دغې خپلو څو شعرونو باندې چې خلک مې چیړي وایي تاسو سکلي خلک مې چیړي وایي تاسو سکلي ما د لیونو بنګو بسکلي خلک مې چیړي وایي تاسو سکلي ما د لیونو بنګو بسکلي او موږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو موږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو ما باندې هغه ما په هغه سکلي کډې وډې وایم او خاندمه
ګډې وډې وایم او خاندم مور مې راته وایي زویا تا څه څکلي ګډې وډې وایم او خاندم مور مې راته وایي زویا تا څه څکلي او ستا د اننګو خوله مې زخر شوه ستا د اننګو خوله مې زخر شوه ما په دغې پرخه کې رانجس کړي ډېره زیاته مننه الله راته ښاد آباد او بریالي ساته د الله په امان